وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، بدي مباركة دورك إذا زمنك يولا سم درسته او باخرني درس کے منگا سلور شپیت نمبر آیت تا رسیدریو پدی آخرنی آیتونو کہ اللہ سبحانه وتعالی دا یہودو دا بنی اسرائیلو عیبونا بیانول چاہوی قدم پا قدم دا اللہ سبحانه وتعالی نافرمانی کری دا او اللہ سبحانه وتعالی دا غیب و بدل کی بیا ہم پا غوی بانی رحم و کرم کری اس دا غوی حیلی بیانی گی چا غوی پا حکم شرعی کی بے حیلک و لد اللہ حکم بے نمنو نو دیسو خوی سپا نیشوی لیچی منگی نمنو نو دا غیر پارا بے خبر اتاو راتاو کرا اللہ سبحانه وتعالی پا غوی باندی دا خالی دا ابتی دا ورز تعظیم لازم کرو او دای ورطوی لیچی با دی ورز بخکار نکوی او کاری بھی دا دید پار من اکڑو چی دام یو امتحانو او داغی زیاد تفصیل با بسورت العراف کی رازی انشاءاللہ او پا کم ورد چی خکار منو پا دا غرز با مہی دیرو نو دی با جال خور کو دا جمعی پا ورز بیادی توار پا ورز بیر اوچت کو نوی منگ ہو دا بتی پا ورز خکار ندے کڑے نو دیو حیلشو اللہ سبحانه وتعالی پا دوی بانی دا خینزیر چربی حرام کردی و نو دوی باغو ویلی کرد بیو استعمال ولوی داو چربی نده او دا حیلی زمان پا دی امت کی هم دیسی خلق شتی چی کئی سود حرام دی نو دی بولا لگا طریقہ بدلک بیو دا سود خونده دی بلی او حرام کار بکی اغیر بلاری او نمونه بدل کیو ای دا خواغ کار ننی دا غزبل کار کو نو دا حیلی چی سوک کئی نو دے دی یهود سرزانی اوشان کئی زکی چی آغا دیر حیلباز قومو هر زکی باغوی دا اللہ حکم تا داریک غالا نیخو دا لازم ببکی چون چران کول باغینا بادو بیا دا خبر یا با اومن لیا با نمان لیا اللہ سبحانہ وتعالی وی پہلی پینزش پہ تنم برائیت کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد علمتم او یقینا تاستا معلوم دی الذین اعتدوا منکم فی السبت اگر کسان چی زیادتی کڑے اس تا سنا پا ورز دا خالی کے فقلنا لهم بسوی منگا غویتا کونو قردتا خاسئین شیطا سو شادوگان زلیل دول اللہ سزاور کڑا او دا پا حقیقت کی دغشان شیو مشرانو نے اللہ خینزیران جوڑ کریو کشرانو نے شادوگان جوڑ کریو او دوی دری ورزو پوری جوندیو بیا ملشو پاو کی سک پاتی شوی نرے او دا خبر غلط ہے چی نن سبا چی را کم شادوگان دی سریوی دا داغوی دا نسل نگینا دا بے سند خبری دی
او چا کړی دی بس د عوامي بیانې دا موجوده زناور د غوی سره هیڅ تعلق نه ساتي. هغه درې ورځو لپاره وبې الله مړه کړو د په هغوی باندې یو عذاب و. د دې واقعې ښه تفصیل به انشاءالله په سورة الاعراف کې راشي. فجعلناها نو موږ وګرځو دا کیلې نکالا لما بین یدیها عبرتناک سزا دا غچا د پاره چې مخکې د دې کیلي نه دي وما خلفها وغچ ورستو دي وموعظة للمتقين او نصيحت پارا د تقوا والو. الله ویل کله ما د عبرت نه خو ګرځول دي سي متباکو چې ورستنی خلق راتلون کی خلق هغه ټول به عبرت اخلي. متقیان پرهیزګار خلق به د دین نصیحت اخلي. نو کوم ځکې چې الله حکم راشي چې الله وایي داسې وکوي او یا وایي داسې مه کوئ نو داری خبره منی. الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو شان ذکر کړی په سورة النور کې به راشي چې کله مؤمنانو ته وویلی شي چې راشي د الله خبره ومنی راشي د پیغمبر خبره ومنی نو د هغو وینا دغه سمعنا واطعنا. یا الله مونږ واورېده مونږ ومنله مونږ به عمل شروع کړو. بعضې کو بیا لار د خلاصي نه لټوي چې زه ځان په څه طریقه د عبادت نه خلاص کړم. د بعضو بیا په مولیانو پسې ګرځي په علماو پسې مفتیانو پسې به ګرځي په څه طریقه زمانه دا خبره خوښ او دا الله چې ویلي چې داسې کوه چې زه یې ونه کړم او الله وایي مه یې کوه دی اوس کوشش کوي چې زه یې وکړمه ولیعاذ بالله. او بخلوی من مسلمانان مسلمان کار الاستسلام لله غاله خوده د الله احکامت او غاله خوده دي ته چې ستات الله یو هغه کې چې د سنه دي منه کوي هغه نه کې دي ته غاله خوته وي. نو ده یو د غوی بل عیب الله بیان کو د دینه بعد په دې کې دې چې چلو شو چې د بل عیب دې دوی د الله په حکمونو کې چون چرا کول او د هغې نه منل الله په هغې باندې یو بله واقعه د دوی را نقل کوي. په دوی کې یو کس و چې هغه بې انتها مالداره او خپل زامن یې نه و نو رواره یې و او رواره د میراث په تمه ناست. نو د خپل تری ملکو د مال د پاره بعض مفسرین داسې بیانوي چې د تره دا ښځه یې خوښه وه وایي د تره دا ښځه یې خوښه وه نو د تری ملکو د دې لپاره چې د ښځې سره میلاو شي او واده ورسره وکړي. نو دې ځای کې دوه خبرې اولنۍ دا مسله د ساتي چې څوک د دې لپاره څوک مړ کړي چې میراث ته واخلي نو هغه ته په میراث کې څه نه میلاوي. اوس یو زوی راولګي پلار مړ کړي چې میراث ته زر واخلم نو ده ته په میراث کې شریعت څه نه ورکوي. ده ته به دا وایو چې دغه به درسره جدا فیصله کیږي چې پلار دې وژلی دی خو جدا مسله ده خو د میراث نه ته بالکل وته ستا عیسه ختمه شو. او په دې ځکه هر یو خپل د یو کس نه میراث اخلي او د هغې دپاره یې مړ کړي نو دا په موانع الارث کې راځي. د میراث نه د منع کېدو اسباب دي. یو سبب پکې څه دی؟ د هغه چا وجل چې د چا نه میراث پاتې کیږي. دویمه مسله په شریعت کې ټول خیر او خیر دی. نو کله چې انسان په شریعت باندې عمل کوي نو دا قسم جاخې به نه راځي چې رواره د سړي مین شو د هغه په ښځه باندې او د هغې سره واده کول غواړي. دا جاخې اله په کورونو کې راځي چې کله شریعت نه وي په کور کې پرده نه وي هر سړی را ننوځي کور ته دننه
دا دا ماما زوی دا دا کاکا زوی دا دا ارواره دی دا خوره دی دا پلانه دی و پلانه دی نیولری نسبی بیم کورتدن نراوسته وی دا با نسب که دی بیتی دا جاخی جوری و دا سزه دا بلی معاشری خبره نکو ما تا پخپل سوسو واقعی معلومی من تا تلیپون دراجی خلک تا پوسو نکی و بدی پختنو که دا جاخی دی تیسی بکی شیوی دی چه رور درور پا خزم این شه او دغه دا اتر پا خزمانی مینه دا و دا ماما پا خزمانی مینه تو کسی شیوی رس لری نری ندا عقل نا و ندا واقع که دون خشیوی دی او مکتولو تا معلومی دی هر زی که دیسی سنس جاخه جوڑ شیوی هر علاقه که او کور دیسی چلت دا دی شریعت خلاف ورزی دل اس دا قسم قیسی کی اللہ سبحانه وتعالی چی دا شریعت منتب بین کرده پا دی که دا اللہ فائده نیشتی فائده زمن گا دا اللہ وی خپلو خزت ہوئی چی مخ پتی نو پا دی که دا اللہ سا فائده دا اللہ تا سا فائده شتی نیشتی اللہ تا فائده فائده زمان استا دا چی زمان استا خز شریع پردو کی زمان استا مور زمان استا خور زمان استا لور شریع پردو کی نو زمان گا خزی وسا تلیشوی دا اوی عزت پاتی شو دا اوی حیاء پاتی شو زمان استا عزتون پاتی شو زمان استا عزتون پاتی شو نو احتمام کوئی دا کور کی چی اوی شریع پرده کئی آغا لباس استعمالی کم لباس شریعت خواله او دا آغا چاس را خزلاس ملاوالیشی دا آغا چا پا مخ کی مخ کارا کولیشی چا آغا با محارمو کی دی سر نکانه کی یا دا نسب دلاسا یا دا رضاعت دلاس دا دین علاوا کائنم من کان که هر سوک دی چی دا اسمان نرا کشوی کن دا اسمان نا دا اللہ حکم دا اللہ حکم دی شریعت شریعت سلویز خپکیم اللہ دیو خوشا لکن اسو اتم سا سڑے چی تا پا دی خوشا لیگی چی زمان خزوی نی زمان سر استا کار دے زمان سر دی ملگر تیار دے زمان سر دی خپل ولی دے ساتو بیٹکشتی اجرشتی کورشتی بازارشتی کلشتی علاقشتی ہر زیشتی دی که استا سکار دے چی زمان خزتا وہ نلی دے تا زمان خپکی گی دے دس خبرش زمان خزت پا خیل روانو تا خپکی گی پا دیستا دا ایسر کار سر دا غی کار استا سر سر دے زمان استا یو بل سر کار دے کہ نظر دا پا خیر اموام زیر هر قسم خزمت کوم هر سکوم دوی نا پا دی بای دا عقل کولا والوالی پا دی مسئلہ بانی چی دی که خیر طول خیر زمان کری او دا مؤمنان و دا معاشری چی پخانی وقت که نیز دیو تا برو خود دیر امن و امان کیوی اوز خود چی دا کلن دا فحاشی و دا گناون عام شوی دی اوز بے پردگی لگر آغلی دا خوب نسبت دا کفار و دا معاشر و دا اندوان و دا معاشری زمان معاشری اخو دیر زیادی وارا دی حالی دی پردی دلاس اللہ سبحانه وتعالی زمان دا زنانو حفاظتو کی دا خپل تره مل کو او بے ویولو دا بل سڑی دروازی تے وروزار کو چلے دا وجلے سار لخلق را پاس چاو وجل اختلافات پیدا شو ایمان دا وجل دا ایمان دا وجل نوی تاسو دا اختلافات کوئی دا پیغمبر شتی رازی دا بسی بور شده و فیصله وکی چی پاقا بسی لارو اللہ ورطوی دو دو چی غوالا لکی بیدر غوال سی سیدی رواخلی او غیدی بلی ملی ہوئی ملی را پاسی در جونده شو او اروارت تلسونی دو جلی دو مرد زالیمانو چی ردین بعدی بیام انکار کهو او کم چی داغ خپلوانو داغ پا طرفو ناغوی لینا دن دیو جلی در زمان پا دی وقتی دیسی باز دی زی چیزو شریعت کهو پا شریعت پا فیصلو کهو خوچی کل وینی چی شریعت کی فیصلو خود دا خلاف رازی نبی سووی زب بلچا بایو کزا وسوس خیلی شید اول دا توبو نبوی دا شریعت کهو شریعت ہوئے وی شریعت لجلال شیو وی دا قسیمہ بس کسان رغلو سمی چی غوالی شریعت کهو شریعت کهو
لا پیسل شیم نو خو غوت دي سخکار شو غوت اخکار شو چې ګزدا خیسه زمونه ګړ وړ کی دو کسانو دا یو د دوخه ضرورو دا یو غریبو نا بس هغه یو پاس وی زلاله الی کولی ز په زور خپل حق غستای شي صحیح خله دویم تس وی زما رونه الته خپل خپلون ټو مليان دغه پیسلو کی دا واکه شریته تاسو چې غواړئ دې لپاره دا پته لا پیسې شي نو غوډي څو د ښکار شو چې کار کې زور نه نو دی راځي په موسی علی السلام پس او دومره غټ دلیل وته الله هو مړه را پاسې وی وی دې سړي و جره به هم نه منل دومره ظالمانو ته نه الله واقعه باندې و اذ قال موسی لقومه او کله چې وی موسی علیہ السلام خپل قوم ته ان الله یامرکم یقینا الله امر کی تاسو ته ان تذبحوا بقره جلال کی او غوا اوس دې کی دوه فائدې شو یو خو به دې مړی پته ولګي بل په الله دا غوا بل سرهونه غوا او ته ځکه دې د سخی عبادت کو نو د سخی سره محبت لا په زړونو کې پروت نو الله وی چې دوی لاله کې خپل لاسونه په ته بوزوري چې رسی شي چې موږ عبادت کو او موږ د حلال کو خپل لاسونه او سه نشو کول چې ځان بچ کړي د الله په هر کار کې حکمت شي نو دا غوي وته اسی نه د خوري دا غوي وته په دیو خو چې دوی عبادت تسخی کو نه چې په ته ټول چې دا تاسو سې شي عبادت کوي خو ځان نشي ساتل قالو یا وی اتتخذنا هزوا ايت نسي منغا پټو باندې ټول کې وي د دې بل به دې پیغمبران هټو غي نه کوي دې ځکه ساسو مسله ته تاسو راو خو له ورله هغه الله وي چې غوال لکه دوی تاسو موږ ټو کوي موسی عليه السلام ته موږ ټو کوي قالوا يا اعوذ بالله بنای غوالم په الله سره ان اكون من الجاهلين د دین چې زه شم د جاهلانو نه دي چې ټوغي کول او بیا ویل چې الله وی دي چې وکي د خو د جاهلانو کار دي موسی علی السلام وی الله دې کې چې زه دې څه خبرې کوم په دې څه ځکه او به نسبت چاته کوم نسبت بیا الله ته کوم او خلک خبر رشتیا ده قالوا يا وي ادعوا لنا ربك دعا ولا زمنګ د پر د خپل رب نه دي شوی موږ سره پرون تیر شه و خپل رب ته و دم به دې بیر چې ته په ایمان راوړل ته څنګه بیا غته د خپل رب ته دوا او ته الله نه سوالوک خلوی دعا ولا سه يبين لنا ما هي چی بیان کی منگ تا چی سنگ دا داوا تو ادری تا پوسو نکڑی دا عمر دا رنگ او دا صفت دوی سختی جوڑ کرا اللہ وصل سختی جوڑ کرا او که دوی دا غوال علا کرا وینا بیا بایی سمنو ساده خبر دا اللہ سوی چی سو کئی غواله لکه خلار سی غواله اله لکه نه سنگه ده و رنگه سنگه ده و عمر به سمره ده چه سمره دوی سختی جوڑه ره اللہ به سختی جوڑه وره اللہ چه دلی و رخصت تر کی اسانتیار ده جوڑ که عمل بی کون زبا سپرانه من سنگ کومه و یره بس دور کار تا مزره نمو تمین کی گه و دو منزونی و زی کول بس تا زره می بینه خوشحالی گی ابو جوراو باندې مصحف پته نشي چې دا بسنګ په باران کې د دوه منځونه وزې کول سی خنخ کوي لکه الله وی وی کته سي زیات پويږي ک الله ډیر پويږي پیغمبر رخصت تر کړې دی الله رخصت تر کړې ته سره سختی جوړه په دین کې ودي ته الله غواړه لکه سره خبره نو څنګه څنګه اوسې دا غیب دی د الله په احکامو کې چون چرای کول د ډیرو کسان ته موږ د رسول سم سنت بیان کو طریقو ته بیان د دې مرګ پوری کړی مرګ پوری کړی
حدیث کی دیس الفاظ تھی جی دائی مرگ پوری کھڑی بیا بوئی خانو آلتا پاکستان کی خلق کی دا افغانستان مولیان سوئی دے بارکی دا انڈیا علماء سوئی او دا مصر علماء خودی سی نکی ابو لزمی و مولا ولی دا خودی سی دیر خلق خوئی نکی دین بغیر موسکی کنکی دا چون چران دا اللہ پا احکامو کی دا رسول سم پا طریق کیا لیکن چلیتا ثابت شو چا اللہ دا اللہ پیغمبر ویتا پی عمل شورو کا بس دستا کارتا دا تا پوشونا کولو جدا سنگو دا اولی یو کس تزلی گیو میں دا جلس استراحت پا منزل کول لکی یو رکات نا پاسی دویم تن لک کینا بیا پاس نا سنت تی دا رسول سم نصابیت تی نا دیتا پوشو کو جدا رسول سم کلی کنی میں کلی پا وقت کیا گا اخری عمر کیوں کو پاورنی عمر کیوں استادی سر سکار سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا پوچھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کڑی او کڑی وست گور دی کی دے لار لٹائی لار لٹائی دے دی چی خلاش شی دے طریقی نسنگ بخلاش دے وہ زور ورکی چی دا خوی پا آخری عمر کی کڑی آخری عمر کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑا شیو چی بڑا شیو نو بڑا گانو تا دی زورت تا نزونگ مذہب کی زکی نشتی اور لاری ولو کتا وکدا اول من له چې به رسول سم کړي زې کومه خبره به خاصانه وي دا الله په احکامو کې چون چران کول د یو بد صفت دی الله ریتې موږ ساتي وی الله ته وویل چې څنګه ده دا غوا قال وی موسی علیه السلام انه یقول یقینا الله وی انها بقره دا غوا ده لا فارض ولا بكر نبودي زلدا او ننوي زوان دا دا پا غواگانو کی بیا اوچت قسم غوائی او دا گرانی چی نبیل کل نوی زوانی او نا بودی عوان بین ذالک درمیان دا بمینز دا دیکی الحسین بن فضل رحمه اللہ دائیو دیسی کس تیر شیو چی دیر مشہورو دا عربو دا کبھی مطلی چیوی مثالونو یا دا عجمو دا دید پارا بی دا قرآن ندلعیل رویستو چی دا مثال یا دا مطل کئی عرب دا دی بس دیسی شتی قرآن کیاو کانا دیسی خبر ندی بی کتو دیر پوہ انسان نچاوتا یورزوی چی عرب دا خبر کئی چی خیر الاموری اوسطوها پا کارونی کی غور کار امنزنی ناخوان دیخوا پا منزکی دا دی خبری تا تا پا قرآن کی سدیس درائل ملاوی ویوشتی سلور زینو کی کم ویاولنی لا فاردن ولا بکر عوان بین ذالک وبل ذکر اللہ دا مؤمنان صفت ذکر کی والذین اذا انفقوا مؤمنان چکل خرچکی لم يسرفوا ولم يقتروا نئی اسراف کی نبخل کی وکان بین ذالک قوام و دیب منز کی اولار لٹی درم ولا تجعل یدک مغلولتا الى عنقک ولا تبسطها کل البسط زند مرین منی سد بخل دلاسا او بالکل لا سن دمر کولا وهم جی اسرافو کی نب منز کی وسن او صلو رموی ولا تجهر بصلاتک ولا تخافت بها مکہ کی دایت نازل شایو چی موز مبدر پتیزکو مبلکل داسی چی سوکی سر ناوری وابتغی بین ذالک سبیلا یولار پا منسکی ولا توا ندا پا دی دلالت کی چی خیر الاموری او سطوها غور کارون آگئی چی کم پا منسکی دایو فائدہ میزی کرک فَفْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ بَسُو كَيَّا غَكَارْ چِتَا سُتَي حُکُمْ كِي دی زمانے میں خبر ختم شئے ہوئے کہ دوی دا غوالا لکڑے اللہ وی غوالا لکڑے دوی عمر اللہ وی تا عمر ہو بس لارشی وسی غوالتا ہوئی چی نا دیر بڑی ہو نا بلکو زوانی نا اخپل کاری بیام کو
قالوا يا وي ادع لنا ربك اوالا زمن دبارا دخبل ربنا يبين لنا ما لونها چی بیان کی منگتا چی سدے رنگ دا دغی غوا رنگ بیسے ہوئے قال اوی اللہ قال اوی موسیٰ علیہ السلام انہو یقول یقیناً اللہ وی انہا بقر دا یوغوا دا صفرا زیر رنگ والا فاقع لونها خالص تزیل رنگ داغی تسر الناظرین خوشالکی کتن کولر سمرا اللہ تا دیسی اناشنا رنگو خوچے یہ لٹھول دیر گران چی سنگ رنگی دے زیل عام زیل نا تک زیل خالص زیل رنگ بعض مفسرین میں چین دمر زیڑوالے پکی چاہے زیڑوالے در ایسا سروالے تنیج دیکھی دیسی چی خالص رنگی دا غیز چر خوشحالی کتون کو لرا دا پا دی زیڑ رنگ کی خاصیت تی دی رنگونو کم خپل خپل خاصیتو نی چی دلتا جا تفصیل نی شب تک نماتا اسے تفصیل بینو دا ہر رنگ فائدہ و نقصان دا سپین رنگ چی دے دا طول نوچت رنگ چی دیتی سلے گوری سلے خوشحالی سلی دا زلو سلے پراخش بلکہ یوزے اڑکے می دا پا دی سپین رنگ کی کمال لے یوزے اڑکے لگا کمرہ دا سزے دے او دیکی سپین رنگو کا دی سپین سلے غٹ خکیاری خو پا دیکی بل رنگو کا دا با اڑکے خکیاری نزے پیرا تنگی ندرشان شین رنگ تی سڑو گوری سترگی پارام کی زکر دی ڈاکٹران چی کل اپریشن کئی نو شنی جامعی چوالی سرو وی نو تا اوی گوری گوری نو سترگو آگا سکونی ختم شی جلی خپلو کپلو تو گوری پا شین رنگی نظر پریوز نو سترگی پارام شی کم علاقه کی چی بوٹی شنی دیری ونی آغا لقی کی سڑے گرزنی پا سکونی نسترگی پا آرامی او دیسی نور لیری فائدی دی او ذکر اللہ سبحانه وتعالی در جنتیان و لباس سی دی اغم شین رنگ کے ورکڑے چو دی خوشا لی پا مخ اللہ ورطوی دی رنگ دی قالو یا غوی پا دیسی وریم غلی نشو او زیلار شی غوو گوری چی دغی عمری و دی رنگی وینا ادع لنا ربك اوال زمان دا پارا دخبل ربنا يبين لنا ما هي چی بیان کی منگتا چی سنگ دے عمل دا دغیغوا ان البقر تشابه علینا یقینا داغوا گڑ وڑشوا پا منگ بانی اس دی در اوگو تے اوگو گوا خو اللہ پتا سننے گڑا وڑا کڑے چا گڑا وڑا کڑا تا سو بخپل گڑا وڑا کڑ دمر تا پوسونا و دمر قیسی و اِنَّا اِنشَاءَ اللَّهُ او یقیناً منگا کچر تا اواری اللہ لمحتدون مقصد تا رسیدن کیو کہ اللہ اواری ندغ مقصد تا بورس زکا علماؤی کدوی دا انشاءاللہ تکے نئے ہوئے لے روایت کیم دیسی رہ جی کدوی دا انشاءاللہ نئے ہوئے لے قیمت پوری دیتا دا غوانے ملے ہوئے دا خدوی دا انشاءاللہ ہوئے زکا دا انشاءاللہ تکی کدیر غٹا فائدہ دا خود افسوس خبر دا دا چیزا منگا پختان خصوصا دا دیر تکو سر ندی عادت دا انشاءاللہ ما شاءاللہ تبارک اللہ والحمدللہ دی سر ندی عادت بس دے سیدہ بیا بے ہوکا اب تا بات بے بیزے درش انشاءاللہ بے کیوں ہے کہ اللہ ہوا ستا پلاس کی سیدی سلیمان علیہ السلام ہوئی زبا شم پیدا کی یو اب مجاہید یو انشاءاللہ بے کیوں نہیں یو زبا پیدا شو اغم نیمو چی انشاءاللہ بے کیوں نہیں
او دادب الله په قران کې خوله د دې ان شاء الله تکي دلاس دوی د خپل مقصد ته ورسېږي دا نه ویل دا غو دوی ته نه ملایږي. قال او موسى عليه السلام انه يقول يقينا الله وي انها بقره دا یو غوا ده لا ذلول چې نه دې سټ اړولې شوی داغي تثير الارض چې ځمکه اړي ولا تسقي الحرث او نو بكي فصل لرا هیڅ کار پې نه دی شوی یعنی داسې غاړې نه ده وتلې چې ځمکه اړوي او نه فصلونه خړوبه کوي یو کار یې نه دی او د غوا هم دغه دوه کارونه دي او هغه دلته دواړه وایي چې نه یې دي کړي او سورلی په غوا باندې جایز ده که نه جایز ده نه ده جایز د چادي دپاره خو نه ده پیدا مسلمة اللاشية فيها روغر مټه ده هیڅ داغ پکې نشتې یو داغ به پکې هم نه قالوا يا وي الان جئت بالحق واستراولو صفا بيان دا بل ظلم یو بیا ادبي ده دا وي وایي د اوس پورې د موسی علیه السلام خبرې څه ګډې وړې وسې چې اوس یې پوره صفا خبرې وکړې الله وضاحت نه وکړی سه چې دوی ها ها اوس صحیح ده اوس ته پوره خبره وکړه که نه خبې د غوا دوی ته ډېر به مشکله میلاو شو د یو یتیم سره وه او بعض مفسرین دا لیکي چې دا یو یتیم و او د هغه سره غوا وه مور ورته ویلو چې دا په سل روپۍ خرڅه نو یو سړی راغی چې دوه سوه ورته وي نه مور زما وایي چې دا په سل بیا واپس راغی زه به دوه سوه د بل راغی به درې سوه داسې دا زیاتېده زیاتېده تر دې چې د دې ریټ هغه دا شو چې د دې په دې سرمنه کې چې څومره سره زر راځي دا به راکوي دا غوا دوی ته هلته میلاو شو د یتیم په کار روان شو او دوی ته ښه سبق میلاو شو چې بیا چون چران ونه کوي تاسو. قالوا الان جئت بالحق فذبحوها ندیلالک رغوا وما كادوا يفعلون او دوی نیجدی نو چې دا کار کړی و خدو غوا لال کړه نو دا د صفت حقدار دي د زړه نه دا کار نه دی کړی صفت حقدار نه الله وایي نیجدي و چې نه وی کړی په دې ځای کې ناشنا فایده راته بیانوم دا ډېره ناشنا فایده دا کوم کسان چې دا عبادتونه کوي منځونه کوي او حال دغه وما كادوا يفعلون او نجدو چې دوی دا منځونه نه وی کړی نجدو چې دوی دا کار نه وی کړی بس رالو چا په زور زبردستی راوستی چا د لاس رالو نو دا خلک دې په ځان ویریږي ځکه چې دوی غوا لاله کړه خو الله یې صفت ونه کړو نو دې سړی منځو کو خو د صفت حقدار خو نه دی دې سړیم صدقه زکات روجې حج جهادونه دا وکړو خو د صفت حقدار نه ولې ځکه چې وما کادو یفعلون نږدې و چې نه وی کړی مشر آواز نه وی کړی دې منزله نه تو خو مجبوره شو راپاڅېد وما کادو یفعلون او داسې دغه ټیم کې د ډیوټۍ ټیم ځکه راپاڅېد وما کادو یفعلون نږدې و چې دا کار نه وی کړی او دیسی بیا زار دا یو ناشنا فایده بودی که پرته ده چې دوی غوا لاله کړه خو الله یې صفت ونه کړو چې وا غوی غوا لاله کړه او دې ښه کار وکړو نه الله یې غوا لاله کړه خو دا ساله له ولي وما كادوا يفعلون نجدې او چې غوی د غوا نه وی لاله کړی بیا ورته الله سبحانه وتعالی دغه طریقه وښوه چې دې صحیح سره والی او په دې مړي باندې ووایي وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها أو كلت تاسو قتلك يو نفس نو مختلف شوي داغ بباركي يا وران شوي داغ بباركي تشابه غوري وجلي
والله مخرج ما كنتم تكتمون او لا راويستون كده ده غس چتا سوي پټوي وسینو کې دا خبره پټول چې دا قاتل پټو تم چې حقيقي قاتل لږه سکو هغه پټ کو مخوري سړی دې مالدار دې نسب والے نوراشي چې دې پټ کو الله وي دغه زره ښکار کون کې مو پری دنیا کې به مرخ کار کم ته صبح وی نه او په اخرت کې خبره ښکار کیږي دا خبره فقلنا اضربوه ببعضها بسوي منګ او هي دا مړې په بازي ساده دغه غوا او دا کوم ایسو الله اعلم دا بس په دې خبرو پورې ختی دا کوم ایسې د غواره واغستو په دې مړې ولګي ستاسو سره څه کار دی حاصل د خبرې هغه فائدې چې کوم واغ ملو شو کنه عبرت دی واخر یو کسبه يردننه څه د دوه کال دي چې وکی یو نیم کال دي یو څو درسونه کې نه اسو نو بیا په دوه درسونه کې ته پوښو کو او دوه نړۍ نشنه ته پوښونه وکړو یو کې راغی د جمعې بور درس نه بعد زما یو سوال لوي مې څه سوال لوي وې چې دا ادم علیه السلام دا بيبي چې دا هوا دا په کوم ځای کې خښه شي نو ما ته په ته چې د نور څه سره کار نشته او نه دی عمل کې په قران او حديث باندې ځکه چې هغه غوړ منګې او دې دا مسلې دراغله ته به چې دې ځل ته به جنازه کوي نو ټول دې پاتې شو او دا هوا قبر کوم ځای کې دی مې زه بیا به جواب درکو بل مو خبر صحیح بیا ورکو ډیر و ورکو به درس لرای چې درس ختم شي راي زما سوال مې څه سوال وي موسی عليه السلام چې کړه دي مور په دریاب کې بن کو په دې صندوق کې بن کو دریاب ته واچو و خور ته وی چې تزه د ګور دې خورې سنو تغیب ولم جواب ورکو مزه بیا سبوقه به جواب زه درکم قصدن ولا جواب نه ورکو زګی داسې سوال نه چرته مفید سوال وکا د الله د توحید مبارکې د رسول سم د طریقې مبارکې عمل نه کې د رسول ناراضي یو درس دوه راغله او دا سوالو دیم دا اول نه دماغ کې خو دې چنن بزه د مزایل ورولم دا د قیمتي ته پوښونه کوي علمي ی دومره جوړ ته پوښتنه مو وکړو چې دغه جنې سنو مو تاسو سره څه کار دی ځکه امام شعبی رحم الله بس یو کس راغی ناغه ته پوښو کو د ادم او د حوا علیهم السلام د واده په بارک چې دوی چې یو بل سره نکاح شو واده شو د څنګه او په څه طریقه امام شعبی رحم الله تی وی دغه واده کی زنه وما چیزی تا تفصیل بیر کم جنه سقی سشه وما دا بس تا پوسی نه زکر بسی او کسی راغی وی وی دا احرام پا حالت کی سلیخ پل بدن گرولی شو کنه جی گری وی گروی اس خبرنا گرولی شو نوی سمره گرولی شو اغه ته چاډو کې ښکار شي ودی غلې شنه چې مخ کې به څه کار نه کی ا ډایری کروا چې دا څه ته پوس نشته چې سومره یو کس په سره د امام شعبی رحم الله دی سه دغه محدث او عالم تیر شوی د حدیث لکه خوش مزاج سره جواب یې نشنا ورکو یو کس په سره ما وادو کو او چې خیر سره ملو شم پتره ته ولې چې بده یو خپل نه غلې ګوډه ده مزوز د نکاح فسخ کولای شم او کړی نه ختمولای شم او کنه هغه ته او ختمولای شي کله منډو مقابله وسره کې خز سوق دی خو نه ولې چې منډي بو یی دی ګوره دی که به اخبا
پخپ کی معمول الا دا کو چې زغلی را زغلی او د منډو د مقابلی پی کې بیا او صحیح در بیا فسخ کز کې چې وستا ضرورت ته دي خځ ته جره خپل برابر او تیز منډه وای نه دا بس دی سوال کې دا د غو کمې سو اره ستا دي سره کار کمې سو خو لوې سره واغسته ای سره والد مړی په دې جسم وای مړی را پس خبرې وکړه نه الله به سوی كذلك دغشت يحيي الله الموتى رجوان ديكي اللامل ويريكم آياتي أو خيتا ستان خدخ بالقدرة لعلكم تعقلون دا دي دا پارا چتاسو دا عقل نكار واخلي ثم قست قلوبكم بيا سخ شوزرون استاسو من بعد ذلك ورستو دا دي نخنا بيم وانا منالا ملي را پاسي دا ملي بخبلو ويوي دي سلي زوا جلن جوية نا دا نيو جلن اللوی دا زبون بیستاسو سخ شو خسنگ سخ شو فهی کل حجار بس دا زبون بشان دکانو شو او اشد قسوا یا زیادتی بسخوالی کی دکانو بشان سختی بلکه دکانو دا سخوالی نم زیاد سختی سنگ دکانو دا سختی دون زیاد سختی دکانو نارا زکه چې باز د کارونه لما يتفجر منه الانهار خامخا غدي چې بیږي دا غینا ولی نو دا کار د غزل نه خنه شو وان منا او باز دا غینا لما يشقق هغدي چې وچوي فيخرج منه الماء نروزی داغی نوبر و این منها او یقینم باز دادی کانونا لما یهبط من خشیت الله حقا دی چرار غری دا وجه دا یری دا لانا کانی را ورغری کانی را ورغری دا اللہ دا یری دا دو مغت مخلوق او د دې انسانانو د زړونو دومره سخت شوي دي چې دوی نه یېرېږي د الله ځکه خو الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده لم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق هغه وخت نه دی راغلی چې د مؤمنانو د زړونه نرم شي په قرآن سره ولا یکونو کالذین اوتوا الکتاب من قبل فطال علیهم الامد فقست قلوبهم او دوی دې نه کېږي د اهل کتابو په شان چې باغوی باندې څه وخت تیر شو نو زړونه یې څه شو سخت شو. دلته یو سوال د ګټې نه سخت څه شی شتي که نشتي؟ اوسپنه اوسپنه سخته ده که نه؟ نو الله داسې ولې نه وایي چې دوی د زړونو د اوسپنو په شان شو او بارك الله فيك دغه جواب سیده چې وسپنه سخته ده خدا وسپنه ویل کی او ګټه نه ویل کی ذکر الله سبحانه وتعالى دلته ګټه ذکر کړه وما الله بغافل عما تعملون او ندي الله بخبر دا غاملون نجتا سوی کوئی وزدین بعد د موجوده یهودو عیبونه با اللہ بیانه دا ترشیو عیبونه دا کمو یهودو دی دا خود مشرانو دی وست دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بزمانه که چی کم یهود دی دا غوی عیبونه افتطمعون ایتاسو تمل ری مؤمنانو ان یؤمنو لکم چی دا یهودیان با ایمان روڑی استاسو پا خبره مؤمنان خوب تمه ساته لکن چی دوی لالله کتاب ورکره تورات بانی دوی پوه دی پا تورات که دی پیغمبر تذکره دا پا انجیل که دی پیغمبر تذکره دا دوی خدا کتابونه ویلی دی نو دوی نه تمه زیاده دی چی دوی بسه شی دوی با مسلمانان شی
الله سبحانه وتعالى ختمه ختم کړه دي چې د مؤمنان دوی نه مؤمنان کی وجه د غوی د سرکشی د جهاد نه وړیدلې دخل قوم سنگ مسلمان شي استاذ خبره به سنگ ومني. وقد كان فريق منهم او حال داچی او ډله د دوینه يسمعون كلام الله چوری دی به خبر د الله دي ځکه دا فائدہ اسماني کتابونه ټول د الله خبرې دي او دا خبره د شریعت خلاف ته کسو کوی چې دا اسماني کتابونه مخلوق دي نو قرآن و اسماني کتابونه دا ټول د الله حقيقي خبرې دي کړی دي بخپله جبريل عليه السلام اورېدلي دا خبرې اوس څنګه الله څنګه خبرې کوي نو کیفیت چاته معلوم دی الله سبحانه وتعالى خو موږ دا صفت منو ځکه چې دیځ کې دا ویلی شو چې يسمعون كلام الله اورېدي به خبرې د الله نو دې بله څه معنه وکړو اوس که دلته معنه موږ بدلو نو هم دقه د یهودو په دې کار کې به پرېوځو کوم چې الله اوس ذکر کوي الله سوي دي يهود وبارك أوريد به خبر إذا الله ثم يحرفون بياب بدل ولا معنى داغي بس كم من كلام الله خبر معنى بدلك هم من كم دغ يهود وبشانش من بعد ما عقلوا ورست الدين تبوها بشوف معنى داغي وهم يعلمون ودي بويدل بويدل تدا كارنا روا كارت خو بیا به هم دا کار کوه په دې باندې د هغوی تجارت روانو د معنی چې مې بدلولې را بدلولې خپل کار یې روان کړو او په یهودو کې مولیان ډېر دي که لږ دي ډېر دي علم د دوی سره و یهودو کې علما ډېر په نصارو کې علما نشتې ډېر نصارا جاهلان دي عمل کوي بغیر د علمه او یهودو سره علم شتي خو عمل هغه نشتي التحريف كول دا بدو قسمي يو ديسي يو لفظ بدلول دا بل لفظ بزي لك خب پورت تكي بي لركو او دا غيب وزي بي بل ولغو دا تحريف دي او دوهم ديسي چه تكي هم دغا دي خو كما معنى چه تي دا الله مراد دا دي آغا معنى نباني بل كا آغا معنى باني كما چه دا بزيان كي دا دا هم تحريف دي نو تحريف لفظي تحريف معنوي دا بدو قسمي او يهودو دا دوان تحريفونا كده دي او واقعی برایش انشاءاللہ زبا توسر تفصیل بیان که با صورت النساء کی چکل پا دوی که یو کس زنا اکڑا او یو کس پا دوی که قتل اکو نو دا زناکار سزا دا دوی پا شرط کم سوا رجم هنے رجم کهو ځکه چې دا سړی مخوریز دی او مالدار دی او دا دی او دغه دی نو فیصله یې راوړه چاله رسول سلم نه زه وی لاړ شي که ده ووی چې رجم نه دی موږ وایو چې موږ خو ستا دا خبرې منو ځکه چې دا وحی ده او که ده وی چې رجم دی بیا یې مه منې بیا ترې راځئ ورته وایي ستاسو دین جدا او زمونږ دین جدا رسول سلم ورته ما منې څه له فیصلې کوي تورات راولئ که نه اوس به پته ولګي دې تورات راغست نو په قضیه باندې ګوته یې خوده او په قبضه کې چې درجه مغه مسله وه دې ته تحریف وایي معنی بدلول احکام بدلول د الله شریعت بدلول نو دا صفت په دوی کې و دا کار په دوی کې و وإذا لقوا الذين آمنوا او کله چې دوی یو ځای شي د مؤمنانو سره دا په دوی کې منافقان یهودیان دي یو خواه خالص منافقان کمو تذکره چی مخ کوشوا چی مؤمنانو توی منتاو سره یو شیطانانو تسوی منتاو سره دیزی کم منافقان مراد دی پا یهودو کی منافقان دوی چی کلمی لوشی دا مؤمنانو سره قالو وی دوی آمنا منگم ایمان را ولده من خو منو ساسو دا پیغمبر دا خود دا تذکره زمون با کتابونو کی شوید من بسنگ دا دن انکارو کو من بسنگ دا نمنو دا خبری با مسلمانانو تکولی
وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ أَوْ كَلَّجِ جُدَاشِ بَازَ دَدُوِ دَبَازُ سَرَا كَشَرَانَ جِبَ كَلَّ مِلَوْشُ رِچَا سَرَا مَشَرَانُ سَرَا لَكَ سِيچَرْ مُكَمُ خُتِلِ دَ مُؤْمِنَانُ خَوَاتَ سَمْكَ وَلَلْتَ أَوْ تَمَنْغُوِي جِ مَنْغَمْ سَاسُلَا پِغَمْبَرْ مَنُو مَنْغَمْ إِمَانَ رَا وَلَدَا وَسَمْكَ بِكِتَابُونُ كِمِشْتِ مَشَرَانَ بُوتَ قَارُشُ قَالُوا بَوِيَوِي أَتُحَدِّثُونَهُمْ أَيْتَ سُبْحَانَ وَيْدِ مُسَلْمَانَانُ تَ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ هَغَ خَبَرِ تِيَلَّاخُ وَلِدِ تَاسُتَ دا خبری ہوتا خائی لیونی قمقلانو مؤمنانو تتصوی جستاسو دا پیغمبر تذکرہ پا تورات کمشتی پا انجیل کمشتی زبور کمشتی دستاسو کولو خبری ولی دینا منا کئی لیوحاجوکم بیہی عند ربکم انجام بدایشی چی غالب بشی بتاسو باندی بنیز دربستاسو یا انجام بدایشی چی دوی بجگڑ کئی تاسو سر بنیز دربستاسو دا اللہ پا مخ کی برا تسو ہوئی ہاں چی امتاسو ویلو چیز مک با کتاب کیا دی پیغمبر تذکرشت کتاب بتا پس روالی بیم ام دا زیر مخون نیولی زلیل با والاری و جستا دی شاگر دا خبر کرو دی دلیل دا خبر کرو بیا بس کوئی سا جواب بیا اللہ لور کوئی دا خبر اگوی تا مکوئی افلا تعقلو اینو تاسو عقلن لری غوصه شو چاہتا غوصه شو دا کشرانو تا سقا مقلالم دا زیر نجو کری خبر نبوئی گئے اور ودا گئے بے کار خوران کے چی منگم دا منو چی منگم دا منو یہ جواب ورک اور دا نن سبا دا باز آغا مولیان چی دا قرآن و حدیث سرے نلگی دا فلان و دا علان پا خبرو بس روانی دویم دی کشنان تاوی چی تاسو گورا کلنا کل جذبہ شی تاسو بوئی چی منگا قرآن و حدیث سوچا منو سمو آئی بیا بمراتین کی گورا بیا برا توقعی چی قرآن و حدیث که خدا اشتی تسویی نمانی نبیا بیا بسا جواب کی نو دا غیصر قیدون و لگوا من قرآن منو من حدیث منو من دامنو من دامنو من دامنو یواتشی نزکرک نکبا دی قرآن و حدیث که را گیری من بطایی چی مخلا نورم منو آلتا باتی بیزانو باسو او کتم دیسی آلتا لارش و جذباتی شی چی بای زم منما خیو ملگری خبر کولو یو زیکی چطا مناظره و نو اگر یو علیم دا دعوه کولو یو سلفی علیمو چی دا مسئله قرآن و حدیث کشتی او دی بل دا جواب کو چی دا نیشت نو دا دزن سر دیزن قرآن و حدیث وڑو و اگر دزن سر دنیا کتابون را وڑو دا پلانیس با دا پلانیس دا بزرگان و دا کتابون اگر دی جا خیر را وڑو نو پا دی منز کی دا علم قار شو نو آغا توی زنن منم یو کتاب دیم نمان دکل یو کتاب راسو کربل و یو کتاب مستان من دا سلفی علمو نو بیاد دی بل سرخو عوام رو عوام سادگان دی بسپ ویک تی مولیانو دوک کردی نو دا عوام غصه شو دا مولی سبیلی سو رو پلی دا که تشکیو تو تو اجستاد ام نمانو کنه چھو بارتو تو اتاسو دی قصون سخبری کافر کوئی میں آتا چھو دیوی جستانا نمنو بے کافر کی جیسا قرآن و حدیث راوڑی او کاغمہ تو جستانا نمنو ناغن کافر کی زکی دا خو کتاب دیو علیم لکلے اغوزا نمنو دا علیم خبر ختم شو زیاد نزیاد فتوہ منگ داو لگو چھو دی بے عدب دی بس دا زیاد غٹ فتوہ دا خود دیس خود نیشی ویلی چی دا کافر دی او چی زوویم چی نگنم قرآن و حدیث نمانن بیا خوزتی سوچه داری اسلام نو زمان نلو گزاره کوئی بخبرو کی نو دا گرمی کلنا کل دیسی جی را باطل پرس گرمیو که دوی بگی پساوش وان خلی بکی زو مقصد خو بیدانو اللہ سبحانه تعالی دا مرگ پوری منگ پا دی حق من قائم و دائم داری اللہ سبحانہ وتعالی پا دوی بانی رد کردی دوی پا دی خبر بانی اولا یعلمون ایا نبوئی گی دوی
أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون تيقينا الله ويجي باغس جدوية بطي أو باغس جدوية خكاركي الله ويسق مقلان دي تاسو كده كشران منا كي جدا خبري مكوي وري ما تخد زرونو علم دي وما ده بطي تاسو مني دا خبري أو خملي دلي زمانة بيسنگ بطي كي اس گور دوی کی یو ڈل دا غدا دا منافقان بل ڈل پا دوی کی دا میانو دا ومینم امیون او باز دا دوینا ام پڑا امیان دی امی نسبت تے ام تا مور تا او دا ام پڑا تا ویلے کی نو سنگ چی دے دا مور نا پیدا دے ام آغا شان دے نو زکو تا سویلے کی امی ادھا مور دا خیٹی نیچے سنگ رہا وطو ماقا شاند نو باز پا دوی کی اللہ یا میان لیا ہم پڑھ لی دوی حال سرے لا یعلمون الكتاب چی نپوئی گی پا کتاب بانی توراتی سے علم ہو سرنیشتی سادہ گانتی الا امانی مگر روان دی پا ارمانونو پسی وَإِنُّهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ او ندی دوی مگر گمانو نکی دا دوی سر قبل کوئی سنیشتی دا امانی یو مطلب داده چارمانو نکی بس امیدونو بانی ناستی جنت تا بسوک زی و یهود بزی او دا اخبال تورات نم ندی خبر خو جنت تا چا ده وی دا زمان گا دی اللہوی تا شرمانو ندی گمانو نی دوی بگروان دی بل مطلب دا امانی داری چه قرط یعنی دا تورات و تا ایس پتا نیشتا خو سری پی الولی و دا ننسبا مؤمنانو کم دیسیشتی ومنو امیون لا یعلمون الكتاب الا امانی او باز اغا مؤمنان دی مسلمانان دی چه دا قرآن دا سر خبر ندی خو سری پی وی و کلی و بی پل ماری کی پا دی که دن سدی سندی اللہ سوی سنوی دا ایس نم ندی خبر دا کم رب دا خبری چی دیل ولی دا آغا رب نافرمانی سارا و ما خام کی خل ولی دا آغا کتاب نو دا صرف آغا قرد تے نی پا ترجمہ پو دے نی پا تفسیر پو دے نی پا مقصد و پا مطلب پو دے نی پا عمل کی نیو ڈالا دا دا بل ڈالا پا دوی کی کم ایو دا آغا آغا مولیان دی چی پویی گی پا کتاب بانی و دعوت ورکی دے تربت نو پا آغوی کی بل مرز دے فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِهِمْ بس حلاکت تے دا کسانو دا پارا چلی کی کتاب اخپلو لا سنو ثم يقولون بیاوی خلقو تا هذا من عند اللہ دا دا طرف دا اللہ ندے لیشترو به ثمنا قلیلا دا دید پارا چی واخلی پا دغلی کلو باندی لگ دنیا دا اللہ غد دین خرس کی دنیا را پارا لیکلو کی دا زان نا نسبتیو کی چاہتا اللہ تا دا غد ظالمان دی فمن اظلو ممن افترع علاللہ کردی دا دید سلین غد درو جن نشتی سوک چی سوک پا اللہ وین درو جوڑے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوک پا ما درو جوڑی نو دزان لزے دا اول نبو کڑے دے پا جہنم کی پا دی خبرو که دیزیت احتیاط کوئی یو خبر کوئی چا اللہ کڑی دے نا اولی سل بیرے معلوماتو که چا اللہ کڑی دے او کنا دا حدیث تے اولی معلوماتو که چی دے او کنا اونا فیس بوک تناسی او نا دو دری بٹھنی ہوتا یادی از اون بلی خلقو که دیسی دیر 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 لگ ندی چا خوی تا دا پتا شتیم نیچ دا لیکلی سی دی خدا بٹن یا دا کڑی دا چی دا بٹن دا دی دا لالتا خدا غصر علم و تعلیم و سنیشت نا دا بٹن و تا یا دا کتا دا پوست نشرکے مخی نا دا بٹن ہوا اس دا دا پتا نیشی چی دی که لیکلی سی دی خوی لیدو سی دی سی اندازه ولگا ولی چی دینی خبر دا بس مخی نشرک دا سمر ظلم اکو مخی خلق چی دا دروغ نشرکی و پا دی عمل کی تا غب پا دی گناہ کی تشماری اوستا با کی میسد یو خبر دی نسبت کرا اللہ تا و دا اللہ پیغمبر تا و غشتی نا آغا شان
او غا شاندنه د الله سبحانه وتعالى يره کوي چې کله سره نشر کوي سلیکي نو سوچو چې ګردا به ستا په ذمہ ده هرڅه او دې په تاسو ته اوس کې د قیامت پورس تا چې سوري کل لا سونه به خوري شي خو لیکل وسې شي هغه به پاتې شي او دا لیکل به خلک وایي او دا لیکل به خلک لولي ته یې ذمه واري دی ته که دې دنیا نه لاړم شي خو دا قصه نه ختمېږي نو چې څه وې څه لیکې څه نشر کې اولې ښه وتله چې الله او د الله پیغمبر په دې راضي دی او که نه دی راضي نو دوی به دا کار کوو بیا به د الله طرف نه دي مقصد پیسې ګټل مقصد دنیا اغسته مقصد خېټه ساتل بس د دې لپاره به د الله کتاب خرڅ کړو د دې لپاره به د پیغمبرانو هغه خوږی خوږی خبرې راوسته هغه به خرڅې کړي چې نه نه دا نشتي او چې کوم شتي هغه د ښه زمونږ سره دي فويل لهم مما كتبت ايديهم بس تبعي د دوی لپاره د وجه د هغې نه چې لیکلي دي لاسونو د دوی وويل لهم او تبعي د دوی لپاره مما يكسبون دا څه د لاسه چې دوی یې ګټي ګوره دلته فایده كتبت ايديهم لیکلي دي لاسونو د دوی یعنی ماضي کې لیکلي مما يكسبون چې ګټي وي نو دا ګټه خو دوی بغټي مو نه کړه تاسو ته پوښتنه ها الا روانه ده دیزګه فائدہ ده شو هغه حدیث ته اشاره شو دیزګه چې چا په اسلام کې یو خط طریقه را وسته چې هغه د خلکو نه رشي او چې څوک په دې طریقه عمل کوي اجر به ته ملوي او چې چا یو بد طریقه را وسته چې څوک پر خلک عمل کوي د تبع اجر روانې دي په دې غو وزر په دې ګنا ټول د دبکات کې لیکل کیږي نو لیکل خودی کړی دي خود لیکلو هغه بوج د لیکلو هغه ګنا هغه وسوم په غوږ په سلوانه اگر که په قبرونو کې پراته دي ځکه مته ستوي چې احتیاط کوي به دې خبره وقال او وید لن تمسن النار هیڅ ری برا و نرسی مونږ ته ور الا ایاما معدوده مگر یو سورزی شمار لے شوی ظالم زمن دی جنت ملان لوا غست خپل من معنی کوا و جنت تا چاہ دے اغمی زمن کے دے یو سورزی بیو پا جہنم کی بیو تیرہ ویسو حدیث کرا جی امام احمد بن حنبل امام بخاری او امام نسائی او نور کتابونو کی مشتی چی کرا خیبر فتح شو نور رسول سم دوی تو وی تپوس بدن کوم او رشته جواب بره کوي وي سيده وي تاسو له چا اولادي موږ پلاني رسول الله ته درو مو وي تاسو له پلاني اولادي او ته رسول الله سلام وي وي جهنم ته بسوک زي كون فيها يسيرا موږ بزوخه يسور زل بزو سلوي خرزي موږ تیرو ثم تخلفوننا فيها بیا برادر تاسو به کې پاتې شئ موږ به وځو رسول الله ته اخسئو ذلیل شئ کورې شئ موږ به نه پاتې کېږو په جهنم کې بلکې تاسو به پاتې کېږئ په جهنم کې بیا ته رسول الله ته پوښتنه کوي دا کوم غوښه چې تاسو ما له راکړه په دې کې زهر و که نه و وو په کې ولې هم په کې زهر اچولو وی دې لپاره موږ کته دروځې نه نو موږ به دې شو او کده په رښتیا پیغمبري نو الله به ته وخی نو موږ په ایمان راوړو ایمان بیا مړه نه وو خو هغه د ښکار شو نو دا دې خبرې مطلب چې موږ سور زیو الله ولا سنا شنا جواب ورکي قل تورت وایا اتخذتم عند الله عهدا ايت سني ولد الله سر لوز فلن يخلف الله عهدا نبي اخو هيچري الله خلاف نكيد خپل لوز
أم تقولون على الله ما لا تعلمون بل كتاسو أي فاللبان ياغس كتاسو بنا بويغي ثم رخ كل الجواب اللاويلي كاللاويلي ديو ويخي الله بكم زي كيولي تاسو سلوي خرز بجهنم كي بيو بجنت كي او كاللا لوز كرينو بياخو بتاسو زيد غشان سلوی خوری جهنم بیا جنس کی جلا خود لوز خلاف ورزی نک حقیقت داده جتا سواغ خبری کوی جتا سو بیم نپوی گی پدی اتیا نمبر آیت بانی در سود رو انشاءاللہ سبب دیو اتیا نمبر آیت نا شروع کو روان آیتون کم دوی تذکر را اللہ سبحانه وتعالی دی منگ دی بدو صفاتو نساتی و اللہ سبحانه وتعالی منگ لتوفیق را کی قرآن و حدیث وان عمل کولو والله سبحانه وتعالى من قبوه كي بقرآن وحديث باني هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.